لاست ویډیو کې موږ ډیزاین جوړ کړ ٹھیک ده د دې پرې موږ راغلیو لاست ویډیو کې د دې نه پس د شاته کوډینګ کوم چې نور کوډینګ وای صحیح حسابي ٹھیک ده هغه نه زه بوله اوس ګوره ښه انسټال به وکړئ چې تاسو وایئ چې 1 باندې کلیک کوم دلته 1 ډسپلی شي ماته 2 باندې کلیک کوم 2 ډسپلی شي دغه شان تاسو دا وایئ که نه زه یې وایم چې دغه شان وشي څنګه به کوو ګوره ورته ښه په 1 باندې به کلیک کوئ ایونټس ته به راشئ ایکشن ته ایکشن پرفارم یو دا طریقه را دې ته چې ووایي تاسو باید بټن 1 ته به راشئ اینې خو تاسو بله طریقه نه ډایرکټ په ډبل کلیک کوئ راځئ اینې ډایرکټ بټن 1 بټن 1 کې به دې چل وکړئ چې د دې نه شروع شوی دی په دې کې ختم شوی دی دې منځ کې به دا کوډ ورکوئ txt دا سره نوٹ کړئ ٹھیک ده فیلډ txt فیلډ او بیا دې ډاټ سیټ ټیکسټ ٹھیک ده دا به ورکوئ پکې او پای کې به دننه ولیکئ چې ټیکسټ فیلډ txt دا txt څه شی دی په کوم ورګي فیلډ ډاټ ګیټ ټیکسټ دا او بیا ما سره د دلته دا او دلته ولنه به هم جوړ ٹھیک ده دی پوه شوي ګیټ ټیکسټ کې سپیلینګ غلط دی کولای txt دی خامله txt او په دې څه پاتې دي سیټ ټیکسټ ټیک دی ګوره ٹھیک دی txt field dot set text ٹھیک ده او txt field dot get text بیا دا بیا پلس بیا دا ینی ها زما سره دا سره پاره ګوره txt field چې دی کنه زما را دی زی ویریبل نوم دی دی ګوره ته چینج ویریبل نیم نه text field txt field دا دی نوم دی ګوره ته text field ما وی چې text field کې ماته dot set text بیا ملګر text field dot get text 1 جسو کون کلیک کی ادي ماته یک کنټرول اس مې کو هغه دې ماته په دې کې شو شنو ګوره خزه خپل پروجیکټ رن کوم ګوره ته ها دا لیکچر کو ګوره ښه دا خپل پروجیکټ رن کوم رن فایل چې اوس باندې کلیک کوم مطلب اون شو کیږي غلطه ګوره وتا نه اون میں کلیک کوم دلته ون راځي بل ون کلیک کوم دا قشان ټول بل راځي سیم ټو سیم دې کوس بیا بیک څه نشته خو دې ما چې پلس 2 ور سره وې 2 باندې کلیک کوم 2 نه راځي 3 نه راځي چې شاته کوډینګ نه راشي نو فرست ټول بیک کوډینګ وکړه بٹن ونه یو په ډیزاین تر راشه په 2 باندې ورې دا کوډ اول کاپی کو وندا څنګه به کاپی کې ټول بداسي کې او کنټرول سی اوس ګوره ښه ډیزاین تر راشه 2 باندې ډبل کلیک کا دا بٹن 2 ته وته راشي دا بٹن 2 دې کې بعد کوډ پیسټ کې ګوره کنټرول وی بدلته روان په دې وسو لیکي 2 سیم ټو سیم د بٹن 3 د پاره د بٹن 4 د پاره د قشن براشه دې ځای دربوزم دا یواله بٹن 3 اینه دلته بس کې بٹن 3 کا ډیزاین تراشه بٹن 4 او د قشن با ټول کې شیس ټیک ده نو دا یواله 4 5 تماشا ایونټس ایکشن پرفارم ګورو دا یواله 5 ته بٹن 5 ته نه ویلته اینه دلته وسه کې 5 څو کلیک کې 5 ته راځي دا د ماسه د جاوا کیلکولیټر دی یو قسم ښه که تاسو ډیزاین ورسونه خپل جوړ کړئ سایت کې ډیزاین جوړ کړئ څنګه دی ویلي کوډ په قسم دی ښه بیا دې د ماسره 6 راینه پس بیا د چلو کو 7 ته برا شو او 7 کې په کوډ ټیسټ کو ریم چې 7 یا 8 او 9 ولا 8 دلته بس کو دا قسم طریقه راخه دي نور څه نشته ولا نه کې چې څنګه وکړو اق شان طریقې دا دا ډیزاین ته برا شو 9 او 9 کې بیسټ کو دلته وسو 9 پورا او پوینټ هم د حساب ده ورته ډیزاین تراشه پوینټ او 0 ٹھیک ہے دا پوینټ دلته 1 په وسو دي کوم پوینټ بیا سره 0 ډبل کلیک ورخه دا وسو دي کوم 0 نور با نور باندې شیړې ځکه چې نور خو بیا اپډیشنز دي کنه اپریټرز دي چې پلس باندې کلیک کوم 3 وسره فلش شي اوس ګورخه زبا رن فایل کوم ګورخه د اوس ټول بیک ته ما کوډینګ وکړو کنه ورته د اوس 1 کلیک کوم مطلب 1 راځي ګورخه ینه 1 ینه 2 کلیک کوم 2 راځي 3 راځي 4 راځي 5 راځي 6 7 8 9 0 پوینټ ټول راځي ینه رانو وکړ نه کوي دین پس په هاو ټو سیټ اپریټر باندې به یو بل ویډیو جوړ کړو
چې هغه باندې تاسو فل پوه شئ. خو دې شاته کوډینګ ما وکړو دا نورې بټنې ټیک شوې. دویم چې اوس 1 ووایم او پلس ووایم او 2 چې ما سره ایز ایکول ټو باندې 3 شي دا به څنګه کوو؟ هغه به هم کوو، بالکل به یې کوو. څنګه به یې کوو؟ هغه به هم زه پوه کړم. ټیک ده جي جناب، انشاءالله پر روان ویډیو کې بیا میلاویږو.